بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ درس مایکروسافت ایکسل کې ډیټا مینو دا. ډیټا مینو کې موږ سره مختلف بخشونه دي لکه ګیټ ایکسټرنل ډیټا شو، کنکشن شو، سورټ اینڈ فلټر شو. خو نن موږ چې دی اول ګیټ ایکسټرنل ډیټا باندې کار کوو. کچیر موږ تاسو غواړو نور پروګرامونه سم معلومات ایکسل پروګرام ته راوړو، یعنی خارجي پروګرامونه. ایکسټرنل څه ته وایي؟ خارجي ته وایي. انٹرنل داخلی تو ہوئی، ایکسٹرنل خارجی تو ہوئی. نو کچیر تو گواڑے ایکسپورٹ امپورٹ کے امپورٹ راوڑے ایکسٹرنل پروگرام ڈیٹا ایکسل پروگرام تا نو دے کمانڈ نمنگا استفادہ کرو. لگا گورل تے منگ تے نکلی فرام ایکسس کواڑے منگ دا ایکسس ڈیٹا بیس نسو کم یو ڈیٹا بیس دل تراوڑو ایکسس پروگرام کی منگ یو ڈیٹا بیس جوڑ کرے دے اگر دل تراوڑو لگواڑو دے کمانڈ بواسطہ منگا کا استعمال ہو. لگا سوست کم گور راسم ایکسس پروگرام خلاصوں دا ایکسس پروگرام میں خلاص کی او ٹیبل جوڑوں پہ گیز اول زیو ڈیٹا بیس جوڑوں ما ڈیٹا بیس میں جوڑ کے چا پنم بانے سٹوڈنٹ پنم بانے بیا مر دا کریٹ ہوئے لے او زدل دا ٹیبل جوڑوں ما دا میں کلوز کو لارم کریٹ تا ٹیبل ڈیزائن میں واقع سر او میلی کماتا سٹوڈنٹ آئی ڈی اٹو نمبر سٹوڈنٹ نیم پروگرام فیس ماتا دا ٹیبل پکار دا میں کنٹرول ایس کے سیو میں کرتا چا پنم بانے سٹوڈنٹ آئی ڈی پنم بانے اوکے میں کلک کرو او دلتا میں نو آغستا اس میں دا کلوز کو ماسا رو گرتا سو ٹیبل جوڑ شو دے بان سے ڈبل کلک کرو ما دلتا سا اخبال انٹری کرو بکی ماسا رو شاگر دا اسلام نمی گی ڈی آئی ٹی وی زر روپے فیس ور کرے جائے بل ماسا رو سلام نمی گی سی آئی ٹی وی دولہ سو فیس ور کرے جائے بل ماسا رو کمال نمی گی انٹرنیٹ وی زر روپے فیس ور کرے دے دا میں کلوز کنٹرول ڈبلیو. اس غواڑم دگا ڈیٹا چھے دے چھے ما ایکسس پروگرام کی جوڑ اکڑا ایکسل پروگرام تے دلتا راوڑا ما نو دے دا پارا بلاڈ چھے گوری لکلی فرام ایکسس گواڑے دا ایکسس پروگرام نسے ڈیٹا امپورٹ کی ایکسل پروگرام تا نو دے کمانڈ وانے بکل کئی چھے پدیم کلک کو تاسو تو وی ضرور اس تاسو دا ڈیٹا بیس کم زکی پرو دے چھے تاسو اگر ڈیٹا گواڑے دا ایکسپورٹ کی امپورٹ کی مائی ڈاکومنٹ کی دے ضرورت ہے مائی ڈاکومنٹ کی چیش پنم باندھ دلا دے رشو گورے دادا اسٹوڈنٹ ڈیٹا بیس دے منگا دے بعد میں کلک کو اوپن مرتا ہوئے دے چکل دے اوپن کلک کرتا تو ضرور اول تو وہ سلیکٹ ہاؤ یو وانٹ ٹو ویو دس ڈیٹا ان یور بک دا ڈیٹا چیتا گواڑے تراوڑے ٹیبل پہ شکل قتل گواڑے رپورٹ پرائیویٹ ٹیبل رپورٹ پہ شکل قتل گواڑے چارٹ پہ شکل باندھ قتل گواڑے تو نہ ٹیبل شکل صحیح رہا حکم زی کی غواڑے ایگزسٹنگ شیٹ ہم دی شیٹ کی غواڑے دلتے چلے کلک کرے کنا نیو شیٹ کی غواڑے اور تم دمدا کا شیٹ کی زغواڑا ما صحیح شو فقط نور داغا فائل ار یو فائل چٹ اگا کے دغل دا پراپرٹیز دے پراپرٹیز کتل غواڑے پراپرٹیز دا ڈسکرپشن کی چھ نشت دی اکم فائل نشتا ڈیٹا ڈاؤن لوڈ کرے راوڑے دلتا ایکسپورٹ کئی امپورٹ کئی اگا چھ دم سر سٹوڈنٹ پنوں باندھ دے صحیح شو نور سے فارمیٹنگ فارمیٹنگ کر دلتا نہ لری نو پار صورت اوکے میں کلک کو چکل تاسو اوکے کلے کہ اگر کیچے مونگ سر سمرہ ٹیبل ہی اکم ٹیبل چی مونگ جوڑ کھڑے ہم دسکی گی امپورٹ کی گی بے گئے دا مولی دا یعنی تاسو کولے شید دی کمانڈ پترو باندے دا ایکسس پروگرام ناسا ڈیٹا ایکسل پروگرام تا امپورٹ کئی رائے وڑے امپورٹ ستا وی راوستل دوڑ کی گی بلی لکلی فرام ویب دا انٹرنیٹ نسا معلومات تاسو راوستل غواڑے دا کمانڈ اس مونگ سر غیر فعال دے نو پدې چې تاسو کله کلک کو تاسو نن دا وای چې تاسو ادرس ولي کې ورن کم یو سایت نه ډیټا راوستل غواړي انټرنیټ سایت نه ګوره www.google.com.af دلته بقا صفه لوډ شي ا صفه چې کله لوډ شو خلاص شو مونږ ته نو بیا وسو کې تاسو امپورټ باندې وکړه کوي اکم آیټم چې تاسو سلیکټ کړی دی سلیکشن نو کړه غوښتل تاسو شي امپورټ بشي مونږ سره کینسل میں کلک فرام ٹیکس تاسو غواړی نوٹ پٹ پروگرام نسی انتقال کې دلته نزه سکو مول زما نوٹ پٹ پروگرام خلاصوم رن تلاړم وین کی پلس آر رن میں خلاص کوم لیکو نوٹ پٹ انٹر میں کلک کو دل دزان نزه دسی یو ټیبل جوړوم مې لیکه جی سټوډنټ آی ڈی کاما سټوډنټ نیم کاما پروگرام کاما فیس دا میں سیو کو کنٹرول اس میں کلک کو اسٹوڈنٹ آئی ڈی پر میں سیو کو
کلوز میں کدا اوس د غواړم دلته سه ایکسپورټ کما امپورټ کما ایکسپورټ ته وی لیګل ته وی امپورټ را وصل ته وی نو لار شو ته فرام ټیکس نوٹ پر پروگرام نه سره اړم کم ځکه دی نوٹ پر پروگرام ډیسک ټاپ کې دی ڈاکومنٹ کے لیے ڈیسک ٹاپ کی کم جگہ دے دل تو بس چلو کہ آل فائل بخ لے نو استاد سے تو گورے آؤٹ لائن افائل بخ بدلتا وہ لٹا ہوئی جس کی کونش شاید ڈیسک ٹاپ کی اسی دا گورا اسٹوڈنٹ آئی ڈی فائل دل پرو دے امپورٹ کلک کا دل تا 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 وہی دا خط خوز دل تر اڑما او کم شکل دل تر اڑم گورا چوز دا فائل ٹائپ that base and describe your data da data shidal taravadi kana da sarakam data da fixed weight lari kana delimit dai delimit pade mana chide ki ma chide kama da shanam istemal kadi di laka student name kama program kama mung istemal kadi kana no da bor da wakhle aw ka to chinna fixed weight the two column pa mens ki masafa chida da fixed da yo shida jo tum chinna ma da bol to wagasto next me intekhab ko da bal ta ta wi gura This screen leads you to set the delimiter your data contains. Kasta de data ki na de delimiter che de tab de pake comma da pake space de pake chi che de pake agab mushakhas ki pake zor to mache lak us da data che to gwaade kana bol likhi you can see how your text is affected in your preview below wa da start to text kam shakal da so gwaade shas ta kare shi pade shakal kare shi ta پدې شکل ته تخکار شي زه دم پدې شکل دم تخکار شي فقط دلته نیکسټ کلک کړ نیکسټ کلک کړه تانه کمپیوټر پښتنه کوي دا څو کالم شته سر دی او دوه درې سلو کالم دي د کیسه رقم ډیټا دی اول کالم کې زه تم چی جنرال ډیټا دا دویم کې تم ټیکس ډیټا دا دریم کې تم ټیکس ډیټا دا او د دې کې شری هم جنرال ډیټا دا ہوتے اوس فقط فنش تاسو کلک کړئ وګورئ هم دلته غواړم کې نیم شوټ کې غواړم هم دلته غواړم اوس او کې کړه کې اوس غواړم ډیټا تاسو ته سره په مختلف کالمونو تبدیل کړه کنه دلته اوس زه خپل انټری کوم یو شا یو دوا درې سلو اوس ما سره یو کس اسلام شو بل سره خان شو بل سره جان شو بل سره سلام شو ڈی آئی ٹی سی آئی ٹی انٹرنیٹ ہارڈویئر دغه فیس زر دوا زر درې زر سلو زر وګورئ تاسو هغه ډیټا وګورئ ایکسپورټ کړه کنه امپورټ هم کړه کنه دا ایکسل پروګرام ته نوٹ پروگرام نہ دا سرچ چھ فرام ٹیکس کوڑ تا سن نوٹ پروگرام سر ڈیٹا دلتا امپورٹ کیرا ایڑے نو دے کمانڈ اپ استفادہ کوی اور پسی من سر لکھلی فرام ادر سورس نو پروگرام ون نشرا وسر کوڑ دا پورٹ ہائی لیول پروگرام ون ایس کیو ایل سرور یا قوی پروگرام نے ٹاپ پروگرام ڈیٹا بیس تا استعمال کی پوش وے نو اگ پروگرام نشرا وسر کوڑ فرام انالائز سروس بل یا سروس تا نشرا وسر کوڑ XML کم دا یو هغه پروگرام دی ویب ڈیولپمنٹ پروگرام دی نه شیر وصل غواړي یعنی خلاصہ دا چې تاسو ګور ټول پروگرامونه دي دا هر یو پروگرام کته تاسو چې ایکسپورټ کو امپورټ کول غواړي تر وصل غواړي نه کار اوسه شي بل لازم دي کړی دی ایگزیسټنگ کنیکشن اوس فل حال ما کوم پروگرامونو نه ډیټا دلتا امپورټ کړی دا کنیکشن چا سره لرم وای ته کنیکشن لري ورور یو سټوډنټ آی ډی فایل دی یو چې په کو سټوډنټ پنوم ډیټا بیس دی بلینک ډیټا بیس دی یو دا دی تاسو دې دواړو سره ته کنیکشن لري ته خېپ اگر نہ مست مون سر گور دی خود لکھی لکھ کنیکشنز کی کنیکشنز کی ریفریش تے پگی مون سر گور پدی میں کلک کدل دا گور دا اپشن بیا ریفریش آل دے پگی ریفریش تے پگی کنیکشن پراپرٹیز دا پگی یا پدی کلک مل تنا شو گور دل تے بیا ما خبا دی ریفریش کے قوال دا فائل تے بدل کی بس ون بل فائل لوڑے لک سر لام گور تاسو لڑ نوٹ پر ٹبیا او می لکھو ایمپلائی آئی ڈی کاما ایمپلائی نیم کاما پوسٹ کاما سیلری دام لکھو دام سیف کر چاہ پن بانے دا ایمپلائی آئی ڈی پن بانے کم سے کم سر کو ڈیسک ٹاپ کے میں سیو خبر خلاص اس غوارم دا چینج شی دا فائل چینج شی دی فائل پر زہ بنوا تا قبل فائل رشی دی دو پر بلار شی ریفریش تا بلار شی ریفریش حال سو دانی دی ہم زمان جڑ کڑی دا غوار ٹول بدل شی زو تم چنام دا یو دا نہ بدلم ریفریش پن چلی کلک تا تو یرو دی پر زہ بن چھ را اس غوار امپورٹ ٹیکسٹ فائل زو تم دا کفایل لا اوسه وړم امپلائی آئی ڈی اوس امپورټ کلک امپورټ چیر کلک او ور اس شو امپلائی آئی ڈی امپلائی نیم پوسټ سیلری اگر ټایټل تاسو تل تر وی ټایټل نبی تلاله متم یار زما دا نه خوخي لاړم چیرته اتم دا فایل زما پکاره بیت وګوره بیت خپل خونه فایل تر اوسه
ورپسې لاندې ما سره ګور یو ریفرش اوس غیر فعال څو دانی ریفرش سټیټس تا ته د ریفرش حالات خې پکې ریفرش کینسل کول غواړي دغه پراپرټیز دې قتل غواړي اصل ته ګور پراپرټیز ته مخکې چې ماته لیدل پراپرټ ار یو فایل ځان پراپرټیز لري ګور د دې نوم دادی د کنیکشن نوم دې پکې ډسکرپشن کې چا چین لیکلی پکې دلته تا ورته لیکلی چې خپل بسر دې بیکګراوند ریفرش کیږي نه شپېته منټه بعد دې بیکګراوند ریفرش کیږي لس منټه بعد ریفرش کیږي نه هغه وخت کې ریفرش کیږي چې کله فایل زما اوپن کیږي او نور اضافي ډیټا میډا د شین چې دادو دې خپل بسر باندې ډیلیټ کیږي دا دې پراپرټیز د مخکې انتخاب شوی دا ورته اوکې مې کلک وکړي اور بسې موږ سره بیا ما خبره کنیکشن ګورې ما کنیکشن خو چا سره کنیکشن لرم یو سټوډنټ آی ډی سره لرم یو سټوډنټ سره لرم ریموو کوي پکې بل اړ کې پکې ریفرش کوي پراپرټیز بیا ګورې پکې بیا ما د پراپرټیز ته کې پکې مخکې ته موږ چې د پراپرټیز دا پکې سټوډنټ نیم دی پکې نور سم معلومات ټول د پراپرټیز سره مربوط معلومات چې ټول دلته ته کې پکې په دې مخکې کې د پراپرټیز ما ته کې د پراپرټیز نشته را سره دا دلته کې کې ټایټل کې ورته کې پراپرټیز دا د پراپرټیز پکې سټوډنټ آی ډی نوم دی پکې نور دا مکمل معلومات دلته لاندې ته لیکلي پکې او ایډیټ لینک دا خو هغه وخت کار کوي چې کله زلاړ شم انزرټ انزرټ کې بیا لاړ شم آبجیکټ آبجیکټ کې بیا کریټ فرام فایل ته لاړ شم بروز نه یو فایل واخلم مثلا ما سره یو فایل دی کم یو فایل دی مثلا دا فایل دی او لینک ټو فایل مې کلیک کړ سره دا چې کله تاسو کلیک کوئ اوکې وګورئ تاسو هغه فایل بدلته امپورټ شي را به شي دغه راغی یعنی دلته راغلی موږ سره خو اوس که زه لاړ شم ډیټا دا اقوا فایل به کار کې ایډیټ لینک دی لینک کې څه تغیرات راوستل غواړي دا خلاصول غواړي قطع کول غواړي د لینک خبره ورسېدلې کنه تاسو دلته معلومات راګي بګي نو تم دا لینک ماته خلاص کا دا د لینک اصلي ماته خلاص کا چې کوم ځکه لوټ شوی بګي تغیرات راوړي بګي چې چینج کوي بګي ام کول شي بګي دا لینک دی غواړي قطع شي د سره فقط بریک لینک کلیک کوي ته قطع کیږي بل سټیټس ته تک سټیټس بده معنا چې دا سټیټس سټیټس تر هم دی نوٹ اپلیکیبل دی کچې تاسو اوټومیټیک اغستی یو څه تغیرات راوړي دلته خپل راځي کمل نن دغه ست بیا و اپډیټ ناو باندې کلیک کوي اپډیټ ویلو چې کلیک کوم هغه تغیرات بل ترازي چینج ویلو دغه ته د ادرس کې چې دا کوم ځکه فایل دا فایل کوم ځکه پروت دی ګوره ورډ ډاکومېنټ په کې یوزر کې اډمنستریټر کې ډاکومېنټ کې پروت دی د افغانستان په نوم باندې فایل دلته موږ سره صحیح شو دا ټول ډسکرپشن دلته راکې خلاصه ایډیټ لینک کې کوم یو فایل سره زمونږ لینک وشي هغه فایل لینک کې چینج راوستل شي بس تیز پر دا کوم خبرې چې وي دا به درد خورد نه وي او مې خو د کار خبرې نه وي خبره به شوي درس اصلي دی درس مشر کیږي اوس رازو سولټ ان فلټر رازو سولټ ان فلټر مونږ تاسو په تفصیل سره په اوو میو کې او دقل ته ویل غوړ سولټ ان فلټر دا کوم درس تاسو دلته ویل دی دا ټول تر اغلی خو بیا هم په رازو تیری وي دا نومونه غوړي تاسو ګډ ورټي سلام جان خان دلته لاندې مو لیکو پینزم نمبر مو سر دی اسد دا مو سر سوی انٹرنیٹ ہوئی فیسم سو روپے دی زر روپے دارت کردے دا نمونک کتا سو فکر گرد ورد دی وارد منظمی گئی دس سلکی دس یو کالا من سلکا ولی شئی اے دا سلکی لارشا سورٹ اے ٹو زیٹ وارد او چیز کلا پدی بنا کلک کتا نا کمپیوٹر پخت نا کی ویدل دا خنور معلومات مشتا وارد تنا ام دا قزی منظم شی کتا نور منظم کے زورت ہم چی نا continue with the current selection da kam za chima select kar dak ma ta ka sort ka okay click ka wa khada de gor asad jan khan bilzi ilan de nabara khata sort ka wal gwaade be ada option de uta nazar tam chi da me select ka be ta sort laadam sort ta sort ta chi laadam awal khu badam intikhab de uta chi start table inwan lari na lari da wailu kana thol manga kam column gwaade sort chi student name column gwaade ma dusri nigane sort ka de value ni nigana څنګه سوټ کې زیت ای سوټ کومه غیر منظم وکي کلیک او غره سلام کلام نه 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 به تر ازه کلیک اوته دا غو زیت ان غو ای ټو زیت غواړم او سو کې کلیک او غره پکې ای ټو زیت او سو سره خوا کې دا آپشن یې سکار کړي دا آپشن یې ټول تاسو ته ویلي دی بیا غو خاني ریکارډ وګورئ سلام ویډیو ویډیو سمار لیکل ارزښت ارزښت وایي خپل ته لیکل معنا ورکي ویډیو لیکل عادت صحیح شو لاړم فلټر تا دا غا نشانه ګوري دا د فلټر نشانه ده لکه فلټر موږ تاسو ته ویلو مخکې یو کس نو رکی پیدا کړي صحیح شو پر ان کانګور نتیجې چې دا فلټر لری کې دی نه کلیک لری ختم شو فلټر په دې کلیک خصوص دی په کار دل تر ازه کلیک کوم یاره د جمله کسان نو ماته صرف اسلام په کار دی اوس کلیک او اسلام پر تاسو صرف وو نه نه صرف ټایټل انتخاب ولې ټایټل د انتخاب کا
خاطر او بس خبر خلاص نو کټول د پکاري دغه د چکل راغلی ایزی کې او ته وای کلیئر فلټر کلیئر فلټر چې فرام سټوډنټ نیم د چکل کټول د توسقې پکې اور پسې دا مې ختم کو راځو موږ سره دی اډوانس فلټر دا آپشن ګور داسه وقار کی چکل سے فلٹر بدیج من اپلای کما فلٹر میں اپلای کو زور دم شیرا ما تر رقم کس پکار رہی ما تاول نمبر کس پکار رہی اس دا تو غوڑے دا فلٹر بھی ختم شی ٹول دتا وخی کلیئر کلک کن کلیئر سے کلک ٹول کسان خی ری اپلای خود بالا اپلای کی دیتا لاڑم دل تا ایڈوانس تا ایڈوانس لاڑم سے چل میو کو دا ٹیکس می بھی ڈیلیٹ کر دیتا جن دا ٹیبل لاڑم دے ہوم تا او کلیئر آل نو تو ویڑے ختم می کرتا یس او دا ٹیبل چتا گوری دا امیدی جنہ کٹ کو او دخل تمی شیئے کو پیسٹ میں کلتا دیکھ سنور ایکسٹرا ایڈیٹنگ ہم کو مست تغیرات مغیرات روڑن پکی او میری کو ماسر شپاگم نمبر کس دی وم دی آتم دی شپاگم نمبر ماسر جمال دی صحیح شوا بیا اسد دی ماسر اے بل ماسر بیا چوک دی پکی خان دی ماسر دا چھلی ٹول سوئی من سر انٹرنیٹ ہوئی دی ٹول فی سو روپے دی زر روپے دی اس زغوانم دغه ډیټا چې تاسو ګورئ دا ټیبل چې تاسو ګورئ دغه نه یو مشخص نفر دلته کاپی کوم راوړم لکه یو میلیون نفر دی صحیح ده یو میلیون نفر نو تاته یو مشخص نفر پکاره لکه زغه جدول خلاصوم چې جدول لږ زره ښه دی نسبت دی ته صحیح شوه نو زه ګورو څه چل کوم زما جدول ما سره پروت دی کوم هلته پروت دی ما سره ډیټا کې پروت دی ډیټا کې نه دی دلته لاړم کانکور څه شو نتایجی کانکور دا دی کې مثلا دا واپس دا فائل میں اوپن کو دا ما سر اوپن شو دا می سائزم زوم میں ہوتا کم کو دیر میں کم کس زوم ہوتا دا خوش منگ تا معلومی گیم نا سس سس چل کاؤ مخص ایتا سو گو رہی لارم دا ولایت لوگر میں ندے دا میں غٹ کلک زیرا دا میں ختم کدا میلو شان دلتا لارم ڈیلیٹ میں کلک کاؤ دا میں ختم کو ڈیلیٹ میں کلک خبر رسی دلی دغه سال بیم ختم کو زکه زین نشته کومه مې دلی سم بیم ختم کړه ولادت بیم ختم کو ډیلیټ می کلیک کو تخلص کنه دا مې ختم کو لیدم ضرورت نشته ده سټوډنټ د آی ډی نمبر بیم ختم کو بس دونه ماته پکار دی دا مې لږ څه وړه کیک اوس غواړم دغه کسان نه دی یو مشخص نفر دلته پیدا کړم همدغه عنوان به سلیک کړي اول خو زما همدا صحیح ده دلته که تاسو لاړ شئ دا انګلیسي ته بدل کړئ ښه به وي زه همداسې خون همدا صحیح ده ځکه چون فارسي ده همدا صحیح ده ورته دا عنوان مې واخیست رایټ کلیک مې کړ کاپي مې ورته وویلې یوه کاپي مې دلته واخیستله پیسټ مې کړ لاړم هم ته پیسټ مې ورته وویلې کنټرول زیټ دلته لاړم پیسٹ میں تو ویلے کنٹرول زیڈ دیس تلاڑم پیسٹ میں تو ویلے بلا کافی میں واقع سلا دل تمہیں تو پیسٹ ہوتا ویلے بس اس داغا نتیجہ میں واقع سلی زرگاٹا مکڑا نوم میں واقع سائز میں تلی زرگاٹ کرسی نوم ولدات نمارات کنکور نتیجہ زوز غوارم دی کسان ندی فقط گورے سشو پانتون ده هرات معلوم کمه پانزه اقتصاد پانزه هرات از امی که همه نفر نیستا زه فقط دقه قسمه تا پکار ده بس نورو تا پکار نده نو دا بده سی چلو که هم دیبا کلیک رایت کلیک دبل کلیک بکنی هم دا قضای کاپی کی دلی کل دام چه دسی کاپی کو دل ده پیست که دا قضای که پیس چکا نا اوز زد سکو مورتا ایم رازم لاد باشم ڈیٹا تا اڈوانس فلٹر تا زمان خدا لیس ندی دالیس دالیس دیر زیاد دی زکم دا کم اوم دالیس میخی دیر زیاد دی تکا دا بیڈیر وقت نیسی جدا سی زد سلے کاؤ منو دا سو تو گوری سمرا لیس دی رازم دل تا پتی زمان مکلی کو کدسی دا پی نه دراغلی زمون په خیر یعنی پونځه نه دراغلی پونځه غلط راغلی دې باندې وکړې وکړې دا پی به موږ ته خپل ولیکو غلطه
پونځي صحیح شو کنه. نو راځو چیرته لاړ بشي اډوانس فلټر ته. اډوانس فلټر ته چلاړه ګوري دیز کې د لیست خپل ټول سلیکټ شو. دی لیست نه دی دی لیست نه کاپی ټو انادر لوکیشن یو کس کاپی کا کرټریا ارنج سو کاپی کوم د قزوان به کاپی کی دا کوم چې مدل ته طریقه لري کنومی ولادتی نمرې کانکوري چیرته کاپی کوم کاپی ټو د قزې کې ماته کاپی کې بس اخه پونځي چې ماته خودلې دی لیست نو واخلا دلته ماته کاپی کې اوکې کلیک کر اوس ته وګوره دا سایز دې کټ کې تاسو لیک زره دغه خطر اورې پونځي اقتصاد کې اس بلنترین نمره کې کامیاب شوه سی سل سی د نمره پوردا این دغه ځای واغه سکن دغه نوم پونځي هغه ځین ټول ماته کاپی کو بلنترین نمره باندې څو کامیاب شوه دې 212 نمره ده اقتصاد ته د هرات پوهنتون ته ټیټه نمره باندې څو کامیاب شوه دې لاندې راځه ټیټه نمره ده تخې ټیټه نمره چې ده 213 ده دونو نفر کامیاب شوي دي چیرته کامیاب شوي دي اقتصاد پوهنتون ته د هرات پوهنتون ته کامیاب شوي خبره پوه شوې یو مشخص نفر یو مشخص هغه د 1,000,000 نفر نه تاسو پیدا کوي تاسو سره ډیټابیس پروت دی که نه ایکسل کې یو ډیټابیس تاسو جوړ کړی خارجیان ته وایي چې وروره فلانی نفر د پلار نوم یې دغه دی دغه نمره ده دغسې کې اوسېږي د دغه ولایت دی دی په باره کې ماته معلومات راکړه د 1,000,000 نفر د کړپ ته مکمل نوم یې ته ولیکه تا د ټول کسان چې دغه په نوم سب ټول درته ښیي دغه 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 عکس مې تخې هر څه درته ښیي خو هغوی جدا ځان ډیټابیس لري دا خو ما تاسو ته مثال وګوره ښه څومره مخلوق او څومره مخلوق نه ماته یو نفر نه دی مشخص نفر م پیدا کړ پکې خبره پوه شوې دا د څه کارو اډوانس فلټر کارو دا یو نفر دی کنه دا څه فکر کوي یو نفر دی پونځه اقتصاد پوهنتون هرات دا ټول وګوره یو نفر شو کنه شو تا مشخص یو پونځه یو ته خو یا یو نفر یو پونځه خبر پوشي دی په ځای باندې ته ورته ولیکه نه ګورې زه څه کوم نو دلته ورته ولیکه ته نه زه ورته د اسلام په نوم ماته کسان پیدا کړه څومره کسان چې امتحان ورکړی دی کنه لکه کانکور کې آی ډي نمبر دی زه نه دی ډیزاین ډاونلوډ کړ اسلام ټول ورته لسکي به پیدا کړه کم یو اسلام غواړي ته پکې وایي په خبر باندې بیا اډوانس فلټر کې موږ سره دلته یو آپشن دی یونیک ریکارډ اونلی دا څه کار کوي دا چې یو نوم یو کس دوه دفعې راغلی کنه یو نوم یې راوړي بل نوم راوړي بس بیرته دا ډاکومنټ زه بیخي ډاون کلوز کوم کنټرول ډبلیو ډون سیف بس دا مې واغسته دا پخوانی ورک دی موږ سره اوس وګوره دلته بل موږ سره دا خو سورټ ان فلټر په دې خو پوه شوئ راځو ډیټا ټولس ته راځو ډیټا ټولس کې ګورئ زه نوی شیټ اخلم اولین کمانډ چې دی موږ سره ټیکسټ کالم دی ټیکسټ کالم څه کار کوي ګوره زه دلته یو خط لیکم ومې لیکه چې ویلکم welcome back to Afghanistan اوس دا وګورئ تاسو دا ما غلط لیکلی دی غلط نه دی لیکلی مې خو باید ګوره دا ویلکم یو کالم کې وای بیک بل کالم کې وای ټو بل کالم کې وای افغانستان بل کالم کې وای دا اوس تاسو جدا جدا کول غواړئ ګورئ لیکلی ټیکس ټو کالم تاسو ټیکس لیکلی غواړئ کالمونو ته بدل کړئ ډیر باندې وکلیکه ټیکسټ ټو کالم دا مخکې مونږ ولې د کی بیا دوه آپشن دي دا چې ته بدلول غواړې کنه کم شکل باندې بدلول غواړې ډیلیمټ فکس ویټ د کی کلیک کو کمپیوټر خپل د دې په مینس کې یو مثلا فکس اندازه ورکوي به کې مختلف کالمونه ته بدلې تا صحیح شو او که ډیلیمټ کلیک کو نو بیا کاما د شان اندازې ټاپ شان اندازې ته نه فکس ویټ نیکس په کلیک دی کې اوس ګور خپل کمپیوټر سره کوي کې سپیس واچو دته کولی شي دا دغه لري کې ډبل کلیک هغه به ختم شي نه دا دی په افغانستان په دوه برخو تقسیم یو منځ کې یو کلیک بل مو کوته دغه سي دا نیم دی یو کالم کې شي نیم دی بل کالم کې شي دینه مې کلیک لري کې ډبل کلیک مې ختم مې کوته بیا مې څه انتخاب کو نیکس مې انتخاب کو خطا نه پښتنه کې کالم ډیټا فارمټ د دې کالم کې تاسو څنګه ډیټا لیکلې دې کې دې کې دې کې زردم شه دا کالم کې جنرال دا دې کې جنرال دا دې کې جنرال دا دې کې جنرال دا کغواړي د اخیری کالم رانی شي ډو ناټ امپورټ کالمز دا کالم بند راوړې دینه به تیر شي یا مثلا یو مهمه خبره ده کنه ته وایي دغه کالم نه تیر شي ورکوي دغه مه راوړه یا مثلا زه ورته ګوره ویلکم ټو افغانستان دی شي ویلکم بیک ټو افغانستان دی شي په دې کالم کلیک کوي ورته ډو ناټ امپورټ کالمز فقط سبو کې فینش په کلیک کې اوس وګوره ویلکم ټو افغانستان او بیک څه شو
ختم شو پکې خبر ورسېدل استعمال موعد وسه دا ته مې ویل کنه چې شي غلط تن غلط شو ټول یو کلم کلی کړل واړه جدا جدا کلمون ته بدل کې ورپسې ریموو ډوپلیکیټ سکار کې تا دلته ولې سپیس جوړول لسی او دې کې اسلام غلط شوی صحیح شو نو تا ته صرف یو را باندې دا اسلام پکارو دغه ته پکارو بس دا نور ته پکار نه دی دا چې د سولې کو راځه سو ته ریموو ډوپلیکیټس غواړم هغه کم کاپیانې چې مانه جوړ شوی هغه ختم کوم هلته راته کلیک کړه دلته چې کلیک وکړم تا ته څه وایي ګوره اول خو تا ته وایي دا ټیبل د عنوان لري تم نه عنوان لري دا کالمونه دي هغه کم کالمونه چې تا مطلب انټری کړې پکې اوکې کلیک اوس ته وایي سکس ډوپلیکیټس ویلیو فاؤنڈ ان ریموو ون یونیک ویلیو ریمین وایي شپږ دانې ڈپلیکیٹس کاپیانی منگ دلتا پیدا کرے آگا منگا خط میں کڑ خیو دانا میں تپری خود لوائے رازو دین لان دی بل کمانڈ چی دی اساسی او مهم کمانڈو نا ڈیٹا مینو کی دقت دری وارا دی واس جن جالا کی کمانڈو نا دی رازو لان دینا شروع کو لان دینا زکر شروع کو چی پیدے کی جن جالنا جاتی یہ تا اول رازو وٹ ایف انالائز ترازو وٹ ایف انالائز کے اول منگ سرا سینری مینیجر دے سینریو مینیجر سینریو مینیجر سکار کے گورے کا صحیح تاسو تا زلاڑما دا ڈیٹا چھ مالی کلی دا میں ٹولا ڈیلیٹ کلا سی دیس دلاڑما سر نوی لکم نوی وربو غلم کنٹرول ڈبلیو ڈون سیف کنٹرول این نوی وربو کنو آغستا او میلی کچھ item price quantity net price your net cost یو چا سره یو تجار سره کاروبار کې هغه تا ته وی زلاړ شو دوبی ته دا نرخونه ماته راوړه چې دا صدیق عمر کی دکان دی نو ته دا نرخونه غواړې ځان سره کمپیوټر کې ثبت کړې او بیا دې رئیس ته راوړې نو دلته تا سره باید ولغه ټیبل تا ته څه شی پکار دی ما ته چې دی سی پی یو پکار دی لیپ ټاپ پکار دی لیپ ټاپ او مائی گاڈ لیپ ټاپ پکار دی تا کور آی تھری کور آی سیون لیپ ټاپ راته بل هم پکار دی کور آی فائیو ښه سی پی یو یو دکاندار درته ویل چې وروره تا ته په یو نیم زره پیسې درکوم خو دوبۍ دلته ارزانه ورکوي که نه کور آی فائیو کور آی سیون کمپیوټر درته راکوم په 25000 روپۍ باندې تا لیپ ټاپ کور آی فائیو درکوم درته په 18000 روپۍ باندې تا صحیح شوه دا کوانٹیٹی د شانم لري کولای شي صفر نه کې کنه وسیم در ضرورت نشته دا ډیلیټ کړ دا بل هم ډیلیټ کړ دا نرخ دی ورور ته دا کستر کړم دا تاسو راغ آی ټی ایم نشي ته اخلي تر نه نو دا ځان سره سب کول غوړي راځه دل تلاش شان سینریو منیجر تلاش دل تچ کله لاړې اډ باندې بکلې کی دا نرخ چې تاسو درکړې دا کم دکاندار درکړې ته فهیم صفای صحیح شو کوٹیشن کوٹیشن نرخ تو بل دته نظر کوي وخت کې میری دا دکاندار میږي بدر اینه کینه کمپیوټر ممی خرمې نه رام باور شي نه پروسر امی دا کوٹیشن جوړ کو بل جوړ کو چان رو بمی فروشي نه امی دا کوٹیشن میږي صحیح شو دل د خداغا غا سایز راځي ادرس راځي دل د سر ڈسکرپشن لیکي اوکے کلک کر دا آئی ٹی ایم دے تراغ لا شیتا چتا دا غسی اوکے یو نفر تا سر سب شو فہیم صافی کوٹیشن پون باندې ام دا سامان لاړ یو بل دکان دا سر خبر وکړه اٹ تلاش هغه په بل په بل قیمت باندې خرڅه هغه سوق دی اسلام صافی کوٹیشن
زه چې رقم دی غلط دی سپلینګ صحیح دی مقصد پدې پوش اوکی کلک کړئ خدا چې موکي کلک اوس تاسو کولی شئ تغیرات راوړئ یاره د اسلام صافی سی پی یو دا وایي چې یاره ستاسو سی پی یو په 1200 روپۍ خرڅوم لیپ ټاپ ته خرڅوم دا له قیمته دی په 28000 روپۍ باندې ښه او دا نور چې دا په 20000 روپۍ خرڅوم ځکه ښه شی درکوم تا اوکی کلک کړه همداسې لایت نه هیڅ څومره ستاسو ځان سره سب کوئ پوش په خبر باندې او اوس دې کې ګورئ د اسلام راغلی کابل ته بیرته راغلی رئیس یا د رئیس ته دا فایل ولېږه که نه هغه چې ګوري دلته دا لیست دی راځي څه باندې کلکئ اسلام صافی کوټیشن شو باندې کلکئ وګور دا بدل شو که نه شو دولس سوه دا شو دا شو نه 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 دا بل ته خیر تو خو بلته هغه به نه کنه دوبۍ کې به دا سړی به ته ایمیل وکړي وروره فلانی نفر نه مال واخله خبره خلاص صحیح شوه دا وه طریقه د کوټیشن سینری جوړول ایڈیٹ کے سے تغیرات روڑے ڈیلیٹ کی کواڑ دا ڈیلیٹ شی مرد سکار کئی زراغ لما گورا ام دغا ڈیٹا می کاپی کڑا نوے ور بوک مو آغستو آلتا می کنٹرول وی کو کنٹرول وی چی دی کلک کو لارم دل دست چل میو کو دا می زن سر آٹ کو ایچا پنم میٹ کو دا سا دا ولی کوٹیشن پنم میٹ کو زن سر اوکی اوکیش خدل تما سره یو نفر دی نور نشته سره غواړم هغه دو نفر نور هم دلته انتقال کوم لاړ شو ورته وایي مرچ کم بوک کیږي سره بوک ٹو کیږي وو شیٹ ون کی شیٹ ٹو کی شیٹ تھری کی کله چې شیٹ ون باندې کلک کیسه وایي دیر آر ٹو سینریز آن سورس شیٹ اوکے کلک کر دواړه دلته راغلا دي دا چې شکارو مرچ کا سمری غواړ د دې خلاصه وباسي لاړم بوک ٹو ته ورته میره د دې ماته یو سمری دی پکار ده دلته چې لاړې خسمری د پکار ده کم ځکی د پکار ده امدل د پکار ده صحیح شوه د پایوټ ټیبل په شکل د پکار ده نه نه ریپورت د پایوټ ټیبل په شکل د پکار صحیح شوه دا دوه قسم لري سینری سمری غواړې او سمری غواړم اوکې کلک کړم دا اوس ګورې سمری ته وستل نیو شیټ کې راځي دا اوس مکمل ریپورت راځي وست کرنٹ ویلو ته چې کوم شیان اخلي هغه دا دی صحیح ده یو فهیم د سره د دې کوټیشن دا دی یو دا بل کوټیشن د سره دا دی دلته نور معلومات هم طریقې لري بګي خبر پوه شو نو دا موږ سره سیناریو منیجر ګل سیک سکار کوي دا ټول تر هغه موږ لیکو ټول آلټ مساوي دا می جمع کو جمع شو کنه دا می سلیک بورډ میم کو اوس دغه ټوټل کې مانا سه پیسې زیات شوې دا ګوره ما سره اوله زره پی ما تله زره پی ولیکو دا پیسې کمای یا دا نو نظرو تا تله زره ولیکو زیاته یې کمای غواړی ټوټل کې تغیرات راشي او لاړ شه چیرته ډیټا تا وټ ایف انالایز لاړ شه ډیټا ګلسیک ته لاړ شه ګلسیک ته لاړ ته دی ټوټل نه دی دی ټوټل نه 100 روپۍ جوړه ټو ویلیو نه 100 جوړه زورته میار دا سو دی سلور زرا سلور سلور پنځه سو دي کنا زه دا صرف سلور سلور زرا په جوړوم بس سلور سلور زرا په خا بای چینجینګ ویلیو دا پیسې چې زیات کم شي دا په کم ځکه کم زیات شي زه ته میرا دا پیسې ماته د خزې کم زیات کا دا زر روپې نه دي دا یو نیم زر روپې نه دا زر روپې دي او سو کې کلیک وته سو غوره هغه سو کړې او دا سو شوې او کې کلیک دا که پیسې دې زیاتولې او تیار دی کې مانه پیسې کمې تیری دا زیاتو ما ګل سیک تلاشه دې پیسو نه جوړو ما 100 روپۍ جوړو ما 50000 روپۍ خدا پیسې کم ځکه اضافه شي دا دلته اضافه کا او کې کلک الته 2000 شو او دا ټوټل 100 روپۍ شو 50000 روپۍ شو لاړ مور پسې بل کمانډ چې موږ سره دی ډیټا ټیبل دی دا موږ ویلمو کپې کرم یاګه کې ګوټو کې ویلو یو ورځ بیا بیا د مال دال تبیر تر ازي دې د پاره سو نو شیټ اخلم دخل تر اعظم لیکم نو دغه شی عنوان ورکوم هم ته لاړم دا می مرچ کوم لیکه چی اسلام کنسٹرکشن کمپنی امپلائز صحیح شو منتھلی سیلری رپورٹ رپورٹ
دا می بولډ کو سایز مو غټ کوتا د اسلام ساختمانی کمپنۍ د کارګرانو محور ماش رپورت دلته مو ډیزاین نو واغست سایز مو غټ کسي بولډ رنگ مو تور کو هم دا شو صحیح ده مال تا بودای بیخی زمان سنگ استگی نه خیال ده بلا غم خاری لارم دل دست چل میوکم دان مرتبا است او سو استگی نسو زی تا از دوار لخیر ختم استگی نه ختم استگی نه خاص صحیح ده نو دلته ګوره تاسو سره راځم لیکم امپلای نیم امپلای ډاٹ نیم پوسټ ډیلی سیلری ما سره کسان دي دا ټول ډاکټران دي دا ډاکټر شپې کې ما سره دا منیجر شپې کې دا آی ٹی افیسر شو پکې مثلا دا چیر کوکر شو پکې دې ته د ورځې زه ورکوم تقریبا 500 روپۍ دې ته تقریبا د ورځې 400 روپۍ ورکوم آی ٹی افیسر ته د ورځې 300 روپۍ دې ته د ورځې 200 روپۍ ورکوم دې کسانو جنوري میاشت هم کار کړی ما سره فبروري هم کار کړی دی مارچ هم کار کړی دی اپریل هم کار کړی دی سره صحیح شوه جون مې سره کار کړی دی جولای مې سره کار کړی دی زه غواړم د هر یو کس نه دی ماش مالکم دې میاشت کې دوی ټولو دیرش ورځې کار کړی دې کې هم دیرش ورځې کار کړی دی دې کې تقریبا 6 ورځې کار وکړو سطحی کړو دې کې 25 ورځې کار وکړو دې کې بیا 6 ورځې کار وکړو دې کې بیا 3 ورځې فکس کار وکړو زه غواړم د هر یو کس د ماش د دې میاشت دلته معلوم شي د بلې میاشت دلته معلوم شي د بلې دلته دمتغه هر یو نفر اول خدای لږ زره دسی سرخی او سفیده مو ته ووایي څه کوم دغه ډیلی سیلری نه دا ډیلی خو ما خدامې ډیلیټ کړه او تولی کما ساوي دوه خانې خپلو کې سر کې چرچې ته اوسي دلته اوسي دلته اوسي دلته اوسي دغه خانه مې واغسله ورته مې زر کړ په دغه خانه کې بس خبر خلاص دا به دغه سلیک کې ټول دا هم چې سلیک کړه لاړ به شي بیا ډیټا ته ډیټا کې بس چلو کوي واټ ایف انالایز ته ولاړ شي ډیټا ټیبل ته ولاړ شي ډیټا ټیبل ته چلاړې ګوره دی کې اوله خانه کې به دغه اوله خانه واخلئ چې کومې ضرب کړي وي دویمه کې به څه واخلئ دویمه خانه واخلئ فقط اوکې کلک وي او ګوره مکمل رپورټ ورته ویسته کوم ویسته ته د دې میاشتې منت میاشتې 500 روپۍ اخلي دیرش ورځې کار کړی 1500 روپۍ شوې ده دی بلکې دیرش ورځې 1500 دی کې 6 ورځې 0 روپۍ 1000 روپۍ دی بلکې بیا 1500 دولس 1500 روپۍ باندې چې دا هر یو ماش دا میاشتې ماش ته تقریبا ټوټل دی جمع کوله ټوټل سره کې راځه تورې کې جمع کیږي کنه جمع کیږي آرټ مساوي کلیک ابل پرته خونو شو آرټ مساوي کلیک انټر ادا خو ضرورت نشه ټوټل دې دوه باسو دلته راځو آرټ مساوي پر صورت تاسو کده سم مشکل پکې پیدا شو خلاصه خبره دا چې مونږ خپل هغه درس وویلې پکې چې څنګه تاسو دا ډیټا ټیبل باندې کار کوي خبره پوه شوې دا دې پدې ټوټل جمع کول کارونه که خودنه مهم نه دی تاسو په هغه باندې پوهېږئ او چې کارونه کې لده چې دغه کې مونږ فرمول استعمال کړو داسې هغه والا ایرو والا فرمول استعمال کړو صحیح شوه نو په دې خاطر باندې دا کار یې ونه کړو بل راځو دین بره کمانډ چې مونږ سره دی دا ډېر ښه کمانډ دی مهم کمانډ دی کنسولیډیټ دی پکې کنسولیډیټ څه کار کوي دا کنټرول ډبلیو مې کو ډون سیو مې کوي نوې ورک مې بیا واپس نظر مې واپس کنسولیډیټ ګورې تاسو سره مثلا شپږ میاشتې د کارګرانو ماش پاتې دا غواړي ټول یو ځای جمع کړي ګوره یو شیټ شو ما سره بل شو بل شو بل شو بل شو څلور میاشتې ماش زه غواړم په د اخري شیټ کې ما جمع کړم دې باندې اول داسې چلو کې ډبل کلیک وکړي ورته وروره جنوري منت سیلري
report. Double click on February month salary report. Employee salary report. Arsa chetuli ki ulika. Pamdishakal March month salary report. Pamdishakal devil mana click out MG. Devil money. This should be April month. So what are you doing? Salary report. No, say it again. Now, then, let's look at total salary report. Better learn them. Do that. That is the reason. I come to the work. Say you will see. Damn, cut them. What are you doing? March month salary report, April Saishma, and the salam de Hota, a hit bullshitter. They want to double click January monthly salary report. Padim double click February monthly salary report. Bas khabar khalas. Was the second zam January miashta. This is Mr. Chaluko, Delta Mutable Joke. In one work, merge McLehani to Mulikachi January monthly salary, January month salary report. Dam Muliko, but you may click on board the size of the article. Like Land Mr. Chiluli Komichi, employee ID, employee dot name, post of salary. Yo, Dwadre Salur Binzo. Islam Khan John Salam Kamal. Doctor, worker, former IT lecturer. Misal mein dawali ka na manager shu dev zai ko kar likam da the monthly salary shida 15000 rupaye doctor da de shida 10000 rupaye former shida 10000 rupaye kukar shida 10000 taqriban 8000 rupaye او منیجر شه دا 50000 روپے دا امدا می دے سلیکٹ کو رائٹ کلک کاپی بل شیٹ لاڑم کنٹرول بر اثر کی بودرگی کنٹرول وی دسنے کی شدل تک کلک کیدلتا دا کدلتا و گرے دا چ بکم کنچ کے پرو دا امدا سما سکوی لاڑ بشی دی بلتا کنٹرول وی لاڑ بشی دی بلتا کنٹرول وی او لاڑ بشی دی بلتا کنٹرول وی دیپ صاحب ولی کی All month salary report. The bill the balarshi. The bill the chivuliku. April. Month salary report. The bill the balarshi. Chivuliki. March. پم دې شکل دی بولته بلار شي فبروري منث سالري ريپورت څه چل وګه ګوره د دې هر یو سالري باندې مصرف کلیک کړئ سالري باندې بس نور څه باندې نه دلته بلار شي د دې په سالري بداس سالري په ماش وسلیک کړئ دې بلته بلار شي صرف د ماش وسلیک کړئ دې بلته بلار شي صرف ماش وسلیک کړئ اور ٹوٹل دا بلار شے اول خدا تلی کما ٹوٹل سیلری اور دا بٹول دا سلیک دا ہم دا سلیک کنا اس بلار شے چیر تا ڈیٹا دا کا طریقہ چیز کار کم دا سی بکوئی چیز غلط کار رمو کو بس نکی گی نکی کار دا با پاک ہے ٹوٹل سلیک خوز ٹوٹل دا پاک انہوں پاک کی کہ پاک نکی اخبر ختمی گی گیا اوش بھی دا ہم پاک کرتا ساز رگی چیز ہونا گرزی زم چیرتا
کنسلټیټ تلاړه ما دې کې ډېر خلک غلطي کوي وره او اله ته همدار چې دا ګډوډ سره کوي دا شیان لاړ به شي بیرته اول شیټ ته دا سیلري به د سلک کې او ورته وروره دا اټ کسان سره دې بل شیټ ته به لاړ شي فبروري من سیلري رپورټ خپل سلک کېږي که مونږ هغلته نه وسلک کړی بیا دا نه سلک کېدله خپلو سره باندې مشکل به دغلته جوړوله دا به هم فقط اډ ورته وویل لاړ به شي مارچ من سیلري رپورټ دا به هم خپله سلک شي اډ به کلک کړي بیا به لاړ شي اپریل من سیلري رپورټ خپله به سلک شي اډ به کلک کړي بس نور به نه زیاخو ده جنوري فبروري مارچ فقط میاشت ټولې میاشتې به سلک کړي څومره میاشتې ټوټل ته به نه ځي څه به کوي دې آپشن باندې به کلک کړي کریئټ لینک ټو سورس ډیټا او ته د دې لینک جوړ کړه اصلي منبع سره دلته چې کلک کړه خپله ټوټل ته ځي ټوټل ته چې لاړه فقط اوکې کلک کړه اوس ته وګوره وایي اسلام چې ډاکټر دی تا سره 1500 روپۍ کېږي ده ولې مثبت باندې کلک کړه ورو وایي یو میاشت کې 45000 ده بل میاشت کې هم ده بل میاشت کې هم بل خوب اتمن 1500 روپۍ کېږي سلور میاشتې سرکار کړی دی خان چې ورکار دی تا سره 1500 روپۍ ده د میاشت کېږي ولې ځکه 1000 روپۍ معاش دی سلور میاشتې سرکار کړی 1500 روپۍ شو کېږي همداسې تاسو د مکمل کال معاش معلومولی شي پوه شي په خبر باندې دا موږ سره څه شی کنسولیډیټ یوه نقطه چې د دوی خواښ وکړه کار نه کوي دغه طریقه چې ما کار کړه داسې به کار وکړي نو دا موږ سره د نن ورځې درس سبا ته به انشاءالله ولیډیشن شروع کړو ډیټا ولیډیشن دې کې لږ سره خبرې زیاتې دي په همدې خاطر مې دا وروسته پرېښوده که نلته وګورئ تاسو لږ سره خبرې پکې زیاتې دي صحیح شو بس دی.